الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم مسلمانان ورونو د فکری جګړې د درسونو نه دا زموږ 14 درس دی. د فکری جګړې د عنوان لاندې د صلیبي جنگونو موضوع شروع او په تیر درس کې منګه د مقدمه په توګه باندې تیر تاریخ ته لنډه شان کتنه کړې و. موږ د خبره په ډاګه کړې و چې کله د عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنہ په دور کې فلسطین فتح شو، د هغې نه وروسته د امویانو حکومت راغی، بیا د عباسیانو حکومت راغی، بیا ورپسې د سلجوقیانو حکومت راغی. دا حکومتونه څنګه راغلي تیر درس کې موږ د دې وضاحت کړو. کله چې سلجوقیان زوال پذیر شولو نو د صلیبیانو سره د فلسطین په اړه باندې فکر پیدا شو، د قدس په اړه باندې سره فکر پیدا شو چې قدس او د فلسطین د مسلمانانو نه آزاد کی او د خپل لاس ته راوړي. نو په دغه خاطر باندې هغوی د اربن په مشرۍ کې کوم چې د مغربي کلیسا پاپو د هغه په مشرۍ کې په کال 1095 کې یو غونډه تر سره شوله. په هغې کې اربن او دغه رنګې فطرس راهب چې کومو هغوی جذباتي تقریرونه وکړلو په دې خاطر باندې چې د صلیبیانو احساس د مسلمانانو پر ضد باندې راپاري او صلیبیان اړ کې دې ته چې هغې راپاڅېږي او د مسلمانانو په خلاف باندې جنګ وکړي او د فلسطین دغه ارزښتناکه خاوره او د قدس ښار دا یو ځل د مسلمانانو نه واخلي او د خپل لاس ته راوړي. او تیر درس کې موږ وضاحت کړو چې د دې لپاره هغې مخکې یو پروپاګنډه مهم وچلاوه چې چېرې مسلمانان د صلیبي ظاهرینو سره ظلم کوي، زیاتی کوي. نو په دغه نوم باندې ډیر خلک هغوی د مسلمانانو پر ضد او د مسلمانانو په خلاف باندې راپارول. دغه غونډې نه وروستو د صلیبي جنګونو پیل وشو د اسلام او د مسلمانانو په خلاف باندې. او دا لومړی مرحله و د صلیبي جنګونو. تیر درس کې موږ دا خبره کړې وه چې د کال 1100 او د 1400 کاله ترمنځ دغه سلسله د صلیبي جنګونو چلیدلې وه. په دغه کې څومره جنګونه شوي و صلیبي، څومره فتوحات مسلمانانو لاسته راوړي وو، څومره فتوحات صلیبیانو لاسته راوړي وو. نو د دغې په اړه باندې به په ننني درس کې خبرې اترې کوو ان شاء الله تعالی. اولنی صلیبي جنګ دا کله وشو؟ موږ ویل چې په کال 1095 کې د مسلمانانو په خلاف غونډه وشو، د هغې نه صلیبي جنګونه پیل شولو. په کال 1096 کې لومړی جنګ صلیبي جنګ د مسلمانانو په خلاف باندې وشو. صلیبیان راپاڅېدل چې د مسلمانانو نه د فلسطین خاوره واخلي او د مسلمانانو نه خپل ازادي واخلي. هغې راپاڅېدل او په فلسطین باندې حمله وکړه او په هغې کې ډېر زیات مسلمانان هغه شهیدان کړه. انتهایی د سپاکیت مظاهره په دغه صلیبي جنګ کې صلیبیانو کړې او بالاخره هغوی د صلیب بیرغ د قدس په ښار باندې ورپاوه. دا لومړی صلیبي جنګ و چې په دې کې د فلسطین خاوره د مسلمانانو د لاس نه وتلې وه. لږ وخت پس عماد الدین زنګي راغی، هغه په موصل کې خپل یو ریاست قایم کو، د صلیبیانو په خلاف باندې د جهاد اعلان وکړ. صلیبیانو په خلاف جهاد شروع کو، بیا لږ وخت پس هغه وفات شو او دغه سلسله او دغه میشن د پلارې نور الدین زنګي د هغه یو زیو هغه دغه سلسله مخ په وړاندې باندې بوتله او انتهایی په جرأت سره او انتهایی په بهادرۍ او په میړانې سره هغه د صلیبیانو په خلاف باندې د پلار چې کومه د جنګونو د جهاد سلسله هغه مخ په وړاندې باندې بوتله. د نور الدین زنګي د مخنیوي لپاره صلیبیانو دویم صلیبي جنګ په کال 1148 کې وشو. د دې لپاره چې د نور الدین زنګي مخه ونیسي او دغه جنګ قیادت کونراډ یا برنارد نومي چې کوم صلیبي مشر د هغوی جرنیل هغه د دې جنګ قیادت کولو. خو په کال 1150 کې یو کال دغه جنګ وچلېد کوم چې دویم صلیبي جنګ د نور الدین زنګي په خلاف باندې کېدو او په کال 1050 کې هغې ماتې وخوړله په شا شول. د صلیبي دغه د صلاح الدین ایوبي د جنګونو د نور الدین ایوبي د جنګونو سلسله چې کومه وه هغه مخ په وړاندې باندې روانه وه. د هغې نه وروستو بیا صلاح الدین ایوبي راغی. صلاح الدین ایوبي مصر او شام یو کړل او په کال 1180 کې د هیتین جګړه وشوله او بیا چې کوم دی په 80 کې یا په 1180 کې او بیا چې کوم دی قدس فتح شو. د هغې نه وروستو یورپ ور واخیستو په دې باندې چې کله قدس بیا د مسلمانانو لاسته راغی د صلاح الدین ایوبي په نگرانۍ کې. نو هغوی یو دریم صلیبي جنګ وچړو د صلاح الدین ایوبي په خلاف باندې په کال 1180 کې او دغه جنګ په کال 1180 کې شروع شوی و. د 1192 پورې دغه جنګ دوام ولرو چې صلیبیانو پکې شکست وخوړو او واپس شروع. دغه دریم صلیبي جنګ. د هغې نه وروسته
په کال 1995 کې د جرمن حکمران هنري لخوا یو بل صلیبي جنگ پیل شو، په شام باندې هغه حمله وکړه او په هغې کې هغه ناکام شو، هغه په شا شو، شکست یې وخوړ. دا څلورم صلیبي جنگ. د هغې نه وروسته په کال 1221 کې 1221 کې بیا صلیبي جنگ پیل شو. صلیبیانو حمله وکړه او د صلاح الدین ایوبي وراره ملک کامل هغې ته شکست ورکړو، هغوی په شا شو. دا پنځم صلیبي جنگ. د هغې نه وروسته بیا په کال 1228 کې 1228 کې بیا صلیبیانو فوجکشي وکړله په مسلمانانو باندې، او بیا د یو معاهدې لخوا قدس چې کوم دی هغه جرمنیانو ته حواله شو. خو په کال 1244 کې بیا ملک صالح هغه د خوارزمي پوځ په ملګرتیا کې قدس بیا یو ځل د صلیبیانو نه واخیست او خپل لاس ته یې راوړ. دا چې کوم نو دا شپږم صلیبي جنګ. د هغې نه وروسته بیا په کال 1248 کې لږ وخت پس 1248 کې د فرانس بادشاه لویس هغه حمله وکړله. هغه د صلیبي جنگ بیرغ اوچت کو او حمله وکړله. خو په کال 1250 1250 کې په منصوره مقام کې هغه گرفتار کړل شو او بیا چې کوم دی ډېر سخت شکست هغې وخوړ. 4 کاله پس هغه بادشاه لویس چې کوم د مسلمانانو د قید نه د فدیې په بدل کې آزاد کړل شو. او د دغې نه وروستو دا کومه نوې لړۍ د فکري جنگ چې دا د هغه وخت نه شروع شو. په دغه قید کې دغه لویس د فرانس چې کوم بادشاه هغه دا فکر وکړو چې اسباب زمونږ سره دي، وسایل زمونږ سره دي، مادیات زمونږ سره دي، اخرو دا څه وجه ده چې موږ راځو جنگ راوړو د دوی درشل ته راورسو، بیا چې کوم دی بیا موږ شکست وخورو. نو هغه ویل چې د دې شاته یو معنوي قوت او معنوي طاقت دی، تر څو چې موږ دغه معنوي طاقت دغه معنوي قوت د دې خلکو نه او د دې مسلمانانو نه اخیستې تر هغې پورې موږ نشو کامیابېدلی. نو هغه چې کله را واپس شو 4 کاله پس راغی. د صلیبي فکري جګړې په تاریخ کې موږ دا خبره کړې وه، خو بیا مختصر انداز کې زه بیا دا خبره تکراروم. نو هغه چې کوم مذهبي مشرانو، قومي مشرانو، نور ماهرینو دا ټول راجمع کړل او هغوی ته دغه دا خبره وکړله چې زه په دې باندې ورسېدلم چې موږ ولې سره د دې نه چې مادیات، طاقتونه، اسلحې دا زموږ سره دي او د هغې باوجود موږ په هر جنگ کې د شکست سره مخ کېږو، د هغې په وجه باندې زه ورسېدلم چې د دې څه وجه ده. نو هغه وایي چې د دې شاته د مسلمانانو یو معنوي قوت دی، د هغوی ایمان دی، د هغوی اسلام دی، د هغوی سپېڅلی فکر دی. تر څو پورې چې دغه اسلامي فکر موږ د دغه خلکو نه اخیستی نه، دغه اسلامي فکر دا خلک هڅوي دې ته چې زموږ په خلاف باندې د جهاد میدان ته راوځي، زموږ په خلاف باندې د جهاد صفونه قایم کړي. تر څو پورې چې دغه اسلامي فکر موږ د دې مسلمانانو نه اخیستی نه، تر هغې پورې موږ په هیڅ یو جنګ کې کامیابېدلی نه شو. د هغې نه وروسته بیا فکري جنګ د مسلمانانو په خلاف باندې شروع شو. دا اتم صلیبي جنگ چې په دغه کې دا لویس نیولی شوی او بیا چې کوم د گرفتار شوی او د فدیې په بدل کې بېرته آزاد شوی او د هغې نه وروسته بیا د مسلمانانو په خلاف باندې د فکري جنگ پیل دغه سړي کړی. بیا اتم صلیبي جنگ په کال 1270 کې دقه لویسو بیا یې حمله وکړله په مسلمانانو باندې، خو هغه د محاصرې په دوران کې بیا بیمار شو، بیا مړ شو او د هغې نه وروسته چې کوم دی صلیبیانو ډیر یو عظیم شکست خوړه، هغوی واپس شلو او په دغه ځای باندې د صلیبي جنګونو چې کومه لړۍ وه، تاسو ته ما ویلي چې د 1100 او د 1300 کلونو ترمنځ چې کومه لړۍ د صلیبي جنګونو چلېدلې وه په دغه ځای باندې ودرېدله او دا د صلیبي جنګونو لومړۍ مرحله وه. بیا په کال 1291 کې ملک خلیل الملک الخلیل هغه چې کوم دی د پوره شام نه د عیسائی ریاستونو خاتمه وکړه. نو په دغه ځای باندې د صلیبي جنګونو اولنۍ مرحله چې کومه وه هغه سرته ورسېدله. د دې نه وروسته به انشاءالله موږ کوشش کوو چې نورې کومې مرحلې دي د صلیبي جنګونو په هغې باندې موږ خبره وکړو. دغه رنګې د صلیبي جنګونو چې کوم عوامل دي یا کوم اسباب دي په هغې باندې به انشاءالله تعالی موږ خبره کوو. ډېر مهم درس دی او زه به کوشش کوم چې ډېر وخت پکې وانخلم او زر تر زره دغه درسونه تاسو سره شریک کړم. د خپلو ځینو شخصي او ځینې اجتماعي مصروفیاتو په بنیاد باندې ډېر نه وزګارېږم چې نږدې درسونه ریکارډ کړم. نو د دغې ټولو ملګرو نه معذرت غواړم. انشاءالله کوشش به کوم چې په راتلونکو کې زر تر زره تاسو ته چې زموږ کوم درسونه دي دا موږ تاسو سره نشر کوو، تاسو سره